له هیله میډیا درنو لیدونکو سلام پام وکړئ د نن خبري ټولګي ته. ټرمپ ته په ایران کې د 50 احتمالي هدفونو نوم لړ سپارل شوی. ایتالي رسنۍ خبر ورکړی چې د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ حکومت ته په ایران کې د 50 احتمالي هدفونو یو نوم لړ سپارل شوی دی. د خبر لمخې په دغه نوم لړ کې د صفا پاسداران او بسیط درویش سیمایي اړې هم شامل دي. په همدې تړاو امریکایي محافظه کار خبريال او شنونکي مارک لوبین چې د امریکا د کورني امنیت وزارت د مشورتي پلاوي پخوانی غړی هم دی پر ایکس ټولنیزه شبکې لیکلي د اسلامي جمهوریت نازي رژیم سخت ناتوانه شوی او پریکنده پوځي بریدونه به د دې لامل شي چې پوځ خامنه‌ای او اسلامي حکومت پرېږدي. ایران د برید په صورت کې د متقابل برید خبرداري ورکړی. یو لوړپوړي ایراني چارواکي د چهارشنبه په ورځ رویټرز ته ویلي چې تهران د امریکا د پوځي اډو کوربه ګاونډیو هیوادونو ته خبرداري ورکړی چې که واشنگټن برید وکړي نو ایران به د امریکا پوځي اډې په نښه کړي. دا خبرداري په داس حال کې ورکړل شوی چې ایران هڅه کوي د ایراني لارونکوونکو په ملاتړ د ډونالډ ټرمپ د ګواښونو مخه ونیسي. درې ډیپلوماټانو رویټرز خبري اژانس ته ویلي چې واشنگټن ځینو پوځي کارکونکو ته سپارښتنه کړې چې تر چهارشنبه ماښامه پورې د قطر العدید هوایي اډه پرېږدي. د قطر العدید په منځني ختیځ کې د امریکا تر ټولو لویه پوځي اډه ده او شاوخوا 10,000 امریکایي سرتیري پکې میشت دي. ټرمپ په پرلپسې ډول ګواښ کړی چې په ایران کې به د لارونکوونکو ملاتړ وکړي. ګنداپور وايي ټي ټي پی له افغانستان په پاکستان کې ترهګریز بریدونه کوي. د خیبر پختونخوا سر وزیر سهیل اپریدي تر څرګندونو وروسته علي امین ګنداپور ویلي چې د پاکستان پر ضد د ترهګرۍ لپاره د افغانستان د خاورې کارولو په اړه روښانه مستند شواهد موجود دي. نوموړي له پاکستاني رسنۍ سره په مرکه کې ویلي د خیبر پختونخوا پخواني سر وزیر په توګه دا تاییدوي چې هم صوبایي او هم فدرالي حکومتونه داسې کره اسناد لري چې د تحریک طالبان پاکستان یعنی ټي ټي پی وسواله ډله له افغانستان په ځانګړي ډول په خیبر پختونخوا کې ترهګریز فعالیتونه ترسره کوي. ګنداپور ادعا کړې چې دغه فعالیتونه د افغان حکومت برتیا سره او د هغوی په ملاتړ روان دي او په خیبر پختونخوا کې د ګڼو ترهګریزو پیښو پر مهال افغان وګړي ښکېل و او په یو شمېر پیښو کې نیول شوي هم دي. افغان حکومت بیا داسې ادعاوې ردوي. طالبان وایي چې د پخواني حکومت 33 میلیارډ افغانۍ پورونه پرې کړي. مالیې وزارت اعلان کړی چې له پخواني جمهوریت حکومت څخه پر حکومت د داخلي قراردادي شرکتونو حقیقي اشخاصو او خصوصي بنسټونو پاتې 33 میلیارډ افغانۍ پورونه ورکړل شوي او یوازې 1 میلیارډ افغانۍ پور پاتې دی. یاد وزارت وایي پاتې پورونه به په راتلونکي مالي کال کې تصفیه شي. د مالیې وزارت د چهارشنبه په ورځ ویل چې ملا هیبت الله په لارښوونه یاد وزارت ته دنده ورکړل شوې چې د پخواني حکومت له وخته پاتې مالي مکلفیتونه په قانوني منظم او پړاویز ډول تثبیت او تصفیه کړي. یاد وزارت وایي چې د دې هدف لپاره د بودیجوي واحدونو په کچه ځانګړې کمیټې جوړې شوې چې د ادعا شوو پورونو اسناد وڅېړي، تثبیت کړي او د عمومي بودیجې له لارې مستحقو اشخاص او شرکتونو ته د هغوی پورونه ورکړل شي. وزارت د ورکړل شوو پورونو ټال 11,000 قراردادونو یادونه کړې چې ټولې پاتې پیسې 40 میلیارډ افغانۍ کیږي. امریکا قطر کې نوی دفاعي سیستم فعال کړ. د امریکا د پوځ مرکزی قومندانۍ یعنی سنټکام ویلي چې د قطر په العدید پوځي اډه کې د هوایي دفاع نوی مرکز پرانیستی دی. د سنټکام د خبر له مخې د دې مرکز د جوړېدو موخه په منځني ختیځ کې د امریکا د هوایي دفاع په برخه کې د همغږۍ پیاوړتیا ده. د راپورونو له مخې یاد مرکز چې MEDCDOC نومیږي د امریکا هوایي عملیاتو د مرکز تر چتر لاندې فعالیت کوي او په کې دغه هیواد یو شمېر سیمه‌ییز متحدین هم ګډون لري. د یادونې وړ ده چې د امریکا پوځ په 2023 کال کې له قطر سره هم په ګډه د هوایي دفاع یو مرکز پرانیستی و. په افغانستان کې شاوخوا 20,000 دیني مدرسې فعالې دي او ورته ځانګړې پاملرنه شوې ده. د افغان حکومت وین ذبیح الله مجاهد په کندهار کې په یوه دیني مدرسه کې د وینا پر مهال وویل چې په دې مدرسو کې نږدې 2.5 میلیونه کسان د دیني علومو په زده کړو بوخت دي. نوموړي دغه شان ادعا وکړه چې عصري زده کړو ته هم پام شوی او په خبره 12 میلیونه زده کوونکي په ښوونځیو کې عصري علوم زده کوي او ښوونیز نصاب هم اصلاح شوی دی. طالبان په افغانستان کې واک ته تر بیا ځلې
رسیدلو وروسته له شپږمو ټولګیو پورته تر پوهنتونه د نجونو په وړاندې د عصري زده کړو دروازې تړلې چې له امله یې ګڼو نجونو د زده کړو لپاره دیني مدرسو ته مخه کړې ده. خو د روان کال په زمري میاشت کې داسې راپورونه هم خپاره شول چې د نجونو پر مخ ځینې دیني مدرسې هم تړل شوي دي. امریکا د افغانستان په ګډون په 15 هیوادونو کې د ویزو پروسه ځنډولې. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت یو یادښت له مخې د ټرمپ حکومت افغانستان، ایران، وینزویلا او روسیې په ګډون د 15 هیوادونو د وګړو لپاره د ویزو د صادرولو پروسه ځنډولې ده. دغه اقدام له دې امله شوی چې د دغو هیوادونو وګړي ښایي د امریکا په عامه مرستو او ټولنیزو پروګرامونو اتکا وکړي. د فاکس نیوز د رپورټ له مخې د یادښت له مخې سفارتونو او سفارتونو او کنسلګریو ته امر شوی چې د جنوري له 20 نیټې وروسته د ویزو اړوند پریکړې ودرول شي، څو د کډوالۍ د موجوده قوانینو پر بنسټ د ارزونې بهیر له سره وکتل شي. په هغو هیوادونو کې چې دا ځنډ پرې عملي کیږي سومالیا، روسیه، افغانستان، برازیل، ایران، عراق، مصر، نایجیریا، تایلند او یمن شامل دي. دا پریکړه د عامه لګښت د اصولو د سختې څارنې په لړ کې شوې او د ولسمشر ډونالډ ټرمپ د ادارې د کډوالۍ د پالیسۍ د پراخو بدلونونو یوه برخه بلل کیږي. چین د ایران په کورنیو چارو کې د بهرنیو لاسوهنو مخالفت کړی. د چین د بهرنیو چارو وزارت د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ له خبرداري وروسته چې ګواکې متحده ایالات به د تهران پر وړاندې ډیر سخت اقدامات وکړي، اعلان وکړ چې چین د ایران په کورنیو چارو کې د هر ډول بهرنۍ مداخلې مخالف دی. د چین د بهرنیو چارو وزارت ویاندې مایو نینګ په یوه خبري غونډه کې وویل چین د ایران له حکومت او خلکو ملاتړ کوي او هیله لري چې دوی له روانو ستونزو بریالي ووځي او ثبات وساتي. هغې همدارنګه څرګنده کړه چین د هر هیواد په کورنیو چارو کې د بهرنیو ځواکونو له مداخلې سره مخالف دی او د نړیوالو اړیکو په چوکاټ کې د زور کارونې یا د هغې د ګواښ ملاتړ نه کوي. روسیې پر امریکا د نړیوال نظام د ټوټه کولو تور ولګاوه. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر وایي متحده ایالات هغه نړیوال نظام ټوټه کوي چې واشنګټن یې په جوړولو کې مرسته کړې ده. هغه ویل چې دا کار له واکه د وینزویلا د ولسمشر نیکولاس مادورو د لرې کولو لپاره د ادعا شوو عملیاتو او ایران ته د برید د ګواښونو له لارې کیږي. سرګي لاروف د چهارشنبې په ورځ ویل چې موږ له نړیوال قانون د شدید سرغړونې په اړه خبرې کوو. نوموړي زیاته کړه چې روسیه لا هم له وینزویلا سره خپلو تړونونو ته پابنده ده ځکه وینزویلا د روسیې متحد هیواد دی. هغه ویل په عمومي ډول دا او نورې کړنې په نړیوالو چارو کې د امریکایي همکارانو د هغه سیسټم د ماتولو پالیسي ښایي چې د کلونو په اوږدو کې په جوړولو کې برخه اخیستې ده. لاروف چې له 2004 کال راهیسې د روسیې د بهرنیو چارو وزیر دی ویل چې ټول نړیوال نظم او نړیوالتیا ټوټه ټوټه کیږي.